بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سنټر پوینټ سره زیم محمد فهیم. د سیلاب تباهکاریانې مخې ته راغلې، کومې چې دا 3-4 ورځې تیرې دي، دې کې سیلاب هغه تباهي وکړه کوم چې نن نه 12 کاله اول هم سیلاب نه وه کړی. هغه وخت کې خو خیبر پښتونخوا بالکل هم تیار نه و. دې ځل بیا هم صوبایي حکومت څه نه څه تیاری کړی و. څه نه څه ځایونو کې حفاظتي پشتې لګولې شوې وې، څه ځایونو کې دغه د چې کوم د سیند لارې وې هغه صفا کړې شوې وې، باقاعده به صفایي کېده. او مغه کال 2010 کې چې کومه مسله شوې وه هغې باندې به څه نه څه کنټرول راته، خو بیا هم تباهي غټه وشوه. او مونږ ټولو نه اول سوات وکته چې سوات کې کوم مسله وه هغه دا وه چې ټول لارې چې کوم وې هلته کې دغه هوټلې جوړې وې، دغه عمارتونه جوړو او هغه بیا دغه سیند ځان سره لو کړې. نوخار کې ولې چې یو غټ پروجیکټ تیر دور کې پوره شوی و، نوخار، چارسده او پیښور، هلته کې حفاظتي پشتې په اربونو روپۍ ولګولی شي، ځکه ویلې کېږي چې دلته کې هغه نقصان ونه شو کومه چې یو یره وه. خلکو کورونه ډوب شوي دي، دې کې شک نشته دی، خو ځاني نقصان چې کوم هغه کم نه کم شوی دی او کافي حده پورې دا ارڅه محفوظه شوي دي. یوه مسله کومه چې د حفاظتي پشتو چې په دې باندې خرچه ډېر راتلي، په دې باندې اربونو روپۍ لګي، خو په سوات کې یو بل سوچ مخې ته راغی او هغه سوچو د خیبر پښتونخوا محکمه جنګلات لخوا بلین ټری سونامي دا یو پروجیکټ صوبایي حکومت په تیر دور کې شروع کړی او اوس هغه 10 بلین باندې روان دی. او دغه پروجیکټ لاندې چې کله دا اونې لګېدې، دغه بوټي لګېدل، نو څه بوټي داسې هم وو چې هغه دغه سیند په غاړه باندې ولګېدل. او ویلې کېږي چې کومه تباهي موږ دې وخت کې ګورو، دا تباهي هغه تباهي نه ده کومه چې د سیند کولی شوه. او دغه بوټي چې کوم لګېدلي وو دغه سیند په غاړه باندې هغې ډېر حده پورې دغه تباهي ایساره کړې ده. یو خو دا چې دا فینومنا څه ده او څنګه موږ را روان وخت کې اربونو روپو په پشتو باندې لګولو په ځای باندې دغه شجرکاري سره دا ارڅ ایسارولی شو، نو د هغې به څه طریقې کاري په دې به خبره کوو. د وخت کې موږ سره د خیبر پښتونخوا ملکن ډیویژن کنزرویټو فارسټ ګوهر علي صاحب موجود دی. سر شکریه. ګوهر صاحب، یو خو دا راته ووایه چې څنګه ما ذکر وکړ چې حفاظتي پشتې اربونو روپۍ په هغې باندې لګي، آیا شجرکاری سره کم چې دغه سیند په غاړه باندې کیږي مونږ هغه اربونو روپو په ځای باندې یو نیچرل طریقې سره دغه د دریا چې کم کټاو کیږي هغه ایسارولی شو؟ السلام علیکم. بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره مننه وروره. اواز ټیک درځي؟ بالکل سر کلیر دی. جی ها څنګه چې تا د خپلو خبرو کې خپل هم وضاحت وکړو د ډېرو څیزونو. زمونږ په ټوله صوبه کې د 10 بلین پروجیکټ چې زمونږ شروع شو، نو مونږ ته د دې خبرې احساس بي ټیپ کې بلین ټری کې شوی و چې د دې سیندونو په غاړو باندې د دې خاص قسمه بوټو چې هغه زمونږ په دې سوسایټۍ کې عام دي، خو د هغې کرل ډېر زیات فایدهمند دي. د پېښور، زلکي، ریور کابل، جندې سیند او خیالي سیند که تاسو دا نومونه اورېدلي، د شالم سیند شو، د ناګومان سیند شو، صدریاب، د دې سیندونو نه چې کومې ولې وتې دي او د دې سیندونو په غاړو باندې بېشکه پشتې هم حفاظت کوي، د ځمکو حفاظت کوي او د تباهۍ نه بچ کوي چې کله فلډ راشي. خو په دې باندې ډېره زیاته خرچه راځي. هغې دپاره کاڼي او هغه سیخونه او هغه یا سیمنټډ دغه به جوړی. دا بوټي چې کوم دي دا ډېر ارزانه طریقه ده. په مونږ د دې 3-4 کتاره کرو، 3-4-5-6 کتاره کرو د دې سیند په غاړه. او هغه خاص کر دا ویلو خاروله چې ورته مونږ وایو خاروله. که د دې مونږ 3-4 څومره چې کېدی شي ایلیبلزي وي او د دې زیات کتارونه وکړو، نو دا د ځمکه ګنډي. دا ځمکه داسې وګنډي چې کله سیلاب راشي نو دا بیا کمرې نه کوي. لکه چې کله په سیند کې اوبه راشي یا ډېره غټه ولۍ په هغې کې د سیلاب اوبه راشي، نو هغه د ځمکه وړي، کمرې کوي، ورلاندې ورننوځي دا اوبه او هغه د غټ غټ پیڅ په شکل کې هغه رانړېږي، راغورځېږي او اوبې ځان سره وړي. نو دا زمینداران په دې خبرو باندې ډېر ښه پوهېږي او هغوی عموما دا کوي کوم چې هوښیار زمینداري
هغه د دې خپل زمکو په غاړو باندې چې کوم سیند سره مخامخي په دې باندې خډیر کتارونه دا او د دې کرل ډیر آسان کاری د دې غټ غټ موګي که پزمکه کې خلک تک وي نو دا په خپل وشي بس دا او دې نه ونی جوړی شي او دا د زمکه وګڼي نو د غټ تاوان نه په خلک بچکیږي کلو ته اوم دا وبنځي او زمکه نه رانړی او د زمونږه د زمیداري چې کوم زمکه دا هغه هم نه تبا کوي د عمددکا پرانا کې مونږه دا 10 بلین ټری پروجیکټ او بیا ورپسې دا چې اوس کوم روان دی د درو کالو راځي 10 بلین پروجیکټ کې مونږه د دې صوبې په هغه ځایونو کې چې په کومو ځایونو کې سیندونه هغه که هزاره ده او هغه که سوات دی نو په دې کې مونږه د سیند په غاړه ډېر بوټي وکرل ازې په دې باندې چې کوم وزینو کې مونږه سره سپیس وو زیرا سره وو نو التا مونږه روبینیا یو بل د کیکر بوټي دی هغه سفیدا او دا ویلو خرولا دا مونږه وکړلا نو هغه سره څنګه چې تا وختي خبر اوکا هغه سره ډیر زیات بچت شو او دا هغه د وجه ډیر زیات فائدہ شو کنه نو د دې سین په غاړه چې څومره ځمکه وا او ورسره نږدې چونکې روډ هم دی دا هر څه به وړو نو د دې د دې باندې ډېره لږه خرچه راځي خو که دا وساتلی شي او په دې باندې دا بوټي په ګڼ تعداد کې وکرلی شي نو دا یو قدرتي وټه ده دا بوټي که په ګڼ تعداد کې وکرلی شي نو دا یو قدرتي وټه ده چې د دې دا جرړې چې کومې دي دا ځمکه وګڼډي او بیا ډیر په اسانه باندې دا نه رانړي گوهر صاحب دا راته ووایه څنګه ذکر وکړو چې دا یو پروسس دی دا نیچرل هم دی او دا ارزان هم دی تاسو څنګه ذکر کړو کافي حد پورې دی نقصان کنټرول کړي دی دغه اوبو کې چې کله دغه کچره دا کنټرول کیږي نه دغه لرګي په دې کې یوځای شي دغه چې کومه اونې پکې راوغورځېږي دا اوبه او بیا هغې نه پس دا ارس دا ټول مواد دا کاڼي دا لخې چې راغونډې شي دا څومره زیاته خطره وي بیا هغه وخت کې چې کوم لاره کې دا کورونه راځي لاره کې خلک راځي د دې ګوره دا سیده چې دا بالکل ستا دا خبره صحیح ده چې نقصان چې په دې د فلټ په ورځو کې په ځنګل کې کوم مات خاخونه پراته وي یا هغه ونې چې کوم سیلې غورځولي وي جی جی بالکل او هغه په دې خوړونو کې پرتی وي او د هغې دا ټوټې کومو ته چې مونږه په د پېښور ویلي په ژبه کې ګرګې وایو ګرګې دا ګرګې چې کله په دې سیند کې راځي نو دا هغه ځایونو کې چې په کومو ځایونو کې خلکو په سیند کې بلډینګونه جوړ کړي نو هغې ته دا ونښلي او هلته اوبه جمع شي او دا د نقصان باعث کېږي خو که په سیند کې آبادیانې نه وي او په سیند کې خلک نه وي ورکو شوي او په دې کې هوټلې کورونه او رسټورنټ یې نه جوړ کړي نو بیا دا ځي په اسانه باندې ځي او بس لاندې ځکه دا دونه غټ غټ پیسونه نه وي دا بیا نقصان نه کوي که د سیند هغه خپله مخه خالي وي تر څو پورې چې د دې ونو خبره ده نو دا شنې ونې چې کمي نو دا بېشکه چې د سیند په غاړه دا چې ډېرې زیاتې اوبه راشي او ډېر زور ورته میلو شي نو دا د جرړو سره راوځي خو ما چې څنګه تاسو ته شروع کې ووي چې دا مزاحمت کوي د دې اوبو مزاحمت کوي چې دا رانړېږي نه دا خاوره هم نه رانړېږي او دا کمرې نه کوي دې دا ځمکه ټینګه نیولې وي ګنډلې وي د دې د جرړو بالکل داسې ګنډې لکه څنګه چې په د ګنډلو په ماشین باندې په کپړه باندې باخې شوي وي نو دغه شان دی په دې ځمکه کې جال خور کړي وي او دا خاورې راټینګه کړي وي او سر چې کوم دا تاسو ذکر وکړه چې د دې فایده خو موږ ته د ځله وشوه خو ولې چې دا نن تقریبا 12 کاله اول یو سیلاب مخې ته راغلی و هغه وخت کې دا دومره فینومینا کلیر نه وه تیر دور کې بلین ټری سونامي اوس 10 بلین ټری سونامي دا آیا اوس به فارسټ ډپارټمنټ نور هم زیات فوکس شي دغه لاینونو ته ولې چې دا ارزان دی دومره پیسې هم پرې نه لګي کومې چې دغه اربونو روپو په دغه پښتو باندې ولګېدې نو آیا بیا به په فیوچر کې همدغه سایډ به زیات کتلې کیږي ګوره داسې ده زمونږ په هزاره کې خاص کر او په ملکنډ کې هغه ځایونه د روډونو او د سیندونو هغه ځایونه چې پرابلمټک ځایونه
هغه په بل یو لار باندې نه سمېدو او چې الته کې مونږ نږدې ډېر په ګڼ تعداد سره بوټي وکرل کلوز سپیسینګ سره مونږ بوټي وکرل او هغه خاص کر د روبینیا او د ویلو خروله نو هغه مونږ ته ډېره زیاته فایده راکړه نو مونږ ګورو چې ان شاء الله که خیری په مستقبل کې به مونږ د دې خبرې ته نورم زمونږ فکر وي اوسم د 10 پروجیکټ کې زه به تاسو سره شیر کوم زمونږ د PC1 دا ایسوا چې ریور ټریننګ په نوم باندې ریور ټریننګ په سین کې بوټي کرل ریور ټریننګ په نوم باندې په PC1 کې دا یو پروویژن او د هغې د لاندې مونږ کافي مقدار کې بوټي کرلي دي چې تقریبا ټول صوبه کې 1.5 لکه تعداد تقریبا برابرېږي چې دا په ایکړو کې تقریبا 6.5 زره ایکړه ځمکه جوړیږي که په یو پیس اف لینډ باندې ځمکه باندې مونږ کرلې نو 6 زره ایکړه ځمکه به دا جوړې تقریبا 12 زره جیربه ځمکه به جوړې ده او دا چې وړو پیسونو کې وي لګو پیسونو کې وي د دې سین په غاړه نو صرف په تعداد باندې مونږ تاسو تداویلی شو دا تقریبا 1.5 لکه بوټي کرلی شوي دي او په مستقبل کې زمونږ اراده ده دا چونکه مونږ ته دا سبق مونږ زده کو او د دې دوه پروجیکټونو مونږ ته دا تجربه حاصله شو چې د دې بوټو په وجه باندې د سین نقصان په د سیلاب په ورځو کې نقصان کمیږي آبادی ته د زمینداري ځمکې ته او کورونو ته نو ان شاء الله که خیری مونږ په مستقبل کې را روان دور کې نورم په دې باندې هلې ځلې زیاتې کوو او مهنت وکړو او د دې پروویژن او د دې بوټو کار به موږ زیاتو ان شاء الله کوي ډېر شکریہ گوهر علي صاحب کنزرویټیو فارسټ ملاکنډ ډیویژن څنګه ذکر وکړ چې تقریبا 10 لکه بوټي کوم چې بیا بعد کې زاری خبره دا وخت تیریږي او بیا اونو ترستزي اونې جوړیږي هغه کرل شوی دي د سین په غاړه باندې او چې کله هغه وکرل شي نو موږ اکثر لګورو هم دا چې کم کټاو کیږي چې لک سین راتیز شي نو ځمکه ځان سره وړي او هغه ځمکه راغورځي نو دغه اونې بیا الته هغه ټوله خوره ځان سره وګنډي او بیا الته کې کټاو نه کیږي هغه خوره چې دا هغه د سین سره زینه نو بیا هغه نقصان هم کم کوي او به تیری شي دغه ځمکه لاړه شي نو بیا هغه ځان سره نقصان ډیر زیات کوي دا خبره خو دغه حوالې سره وه چې څنګه دغه سیلاب نقصان کمیدی شي خو دې وخت کې چې کوم زمونږ سیلاب متاثرین دي کوم چې دغه کیمپونو کې دي هغوی په سهل کې دي او په هغوی څه تیریږي په دې به هم خبره کوو یو وړې شنده مې نه پس پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو او مونږه څنګه خبره وکړه د مې نه اول چې دغه سیلاب تباهي راغلی ده دې نه انکار نشته دی کمه ده د کال 2010 په نسبت خو بیا هم تباهي شته او چې کله دغه سیلابي ریلا د سوات نه راروانه شوه او دغه د 400 منډا هیډ ورکس هغې کراس کو او بیا ځان سره هغه پوله مې وړه نو ټولو نه پهله یاره دا وه چې د نوخار او د 400 مختلف علاقې دې کې ډوبېدي شي او څنګه کال 2010 کې ډېر کورونه چې کوم هغه په دغې سیلاب کې ډوب شوي وو نو هغې نه اول یو الرټ جاری شو او دا ټولې علاقې خالی کړې شوې د نوخار خلک هم د کورونو نه ویستلی شو او 400 خلک هم د کورونو نه ویستلی شو ویلې کېږي چې تقریبا د 2 لکو نه زیات خلک اندازن د کور نه بهر دي د وخت کې او هغه زیاتره مختلف په کیمپونو کې دي کم چې د سرکار طرف نه یو ولی خان سپورټس کامپلیکس کې یو ټینټ ویلیج جوړ کړی شوی دی هغې ته خلک تللی دي یا په سکولونو کې چې کوم دی وخت کې کیمپونه جوړ دي اخوا تللی دي یا مونږ کتلی دي چې دغه د پیښور اسلام آباد موټروی باندې پوره یو د خیمو بستی آباده شوې ده خلک هلته پراته دي ولې چې د روان 40 نه 14 غنټې نورې هم مشکلې دي ابه هم دوی په دغه ټینټونو کې تیری آخر دغه ټینټونو کې دننه مشکلات څه دي او دغه مشکلات صرف د هر چا نه که مونږه د زنانو حوالې سره وګورو ولې چې زنانو حوالې سره کله هم مونږه د هغوی مشکلات د هغوی مسله خپل ترجیحاتو کې نه ساتو او هغه همیشه شاته لاړې شي سړي د خوراک غم کوي
آغازے کے دا چت غم کئی او آغازے کے پخل کو تیریگی سے پدغ زنانہ سے تیریگی اور دا اغے معشومان ماں سے تیریگی پدے بخبر کو منگ سرا دے وقت کے پہ خبر کے دا یو سوشل ایکٹیوسٹ ہم دا ہوا لور کو فاؤنڈر اور سماجی کارکن شوانہ شاہ دا اسکائپ دلارے موجود رہا. بہت شکریہ شوانہ صاحبہ, آپ نے ہمیں وقت دیا. یہ بتائیے گا ظاہری بات ہے کہ یہ جو خواتین ہیں جو کیمپوں میں ہیں 2010 میں بھی تھی, پھر جب آئی ڈی پیز کا دور آیا تب بھی کیمپوں میں تھی, قبائل کی خواتین بھی بہت عرصہ کیمپوں میں رہی اور اب ایک مرتبہ پھر خواتین جو ہے وہ کیمپوں کی طرف آئی ہے. پہلی بات تو یہ کہ کتنا آپ فرق دیکھ رہی ہیں ان 12-13 سالوں میں کہ جب اس ٹائم خواتین کیمپوں میں تھی اور اب کیمپوں میں ہے, کہ کتنا ہم نے سیکھا کہ ان خواتین کے مسائل جانیں اور پھر ان کو حل کرنے کی طرف جائیں, اور کیا کہیں گی اس بار کیا مسائل مختلف ہیں یا وہی صورتحال ہے؟ فہیم دیکھیں, جیسے آپ نے بات کی کہ پہلے بھی جو آپ کا آئی ڈی پیز آئے, انٹرنل ڈسپلیسمنٹ ہوئی, چاہے وہ مین میڈ ڈیزاسٹرز کی وجہ سے تھی چاہے وہ نیچرل ڈیزاسٹرز کی وجہ سے تھی, اس میں جو سب سے زیادہ متاثر ہوتے ہیں وہ وہی ہوتا ہے طبقہ جو کہ پہلے سے بہت ساری چیزوں کا شکار, مسائل کا شکار ہوتا ہے, جیسے کہ خواتین ہیں, اس میں بچے ہیں, اس میں خواجہ سراں ہیں. اب جب آپ نے بات کی کہ مسائل پہلے کم تھے یا اب کم تھے, مسائل وہی ہیں. ہم نے نہ پہلے سیکھا نہ اب سیکھا. اس میں ایک بہت بڑا فیکٹر اگر میں بات کروں کہ ریلیف پرووائڈ کرنے والے بھی اور اس کو ایڈمنسٹر کرنے والے بھی زیادہ تر میجورٹی میں میل ہیں, جو یہ نہیں سمجھتے کہ خواتین کی نیڈز کیا ہیں, خواتین کی ضروریات کس طریقے سے مختلف ہیں. سیکنڈلی, ہم نے نہ پہلے ڈیزاسٹر پریپیئرڈنس کے حوالے سے کوئی خاص کام کیا حکومتی لیول پہ بھی, صوبائی لیول پہ یا نیشنل لیول پہ, نہ اب ہم نے کیا. اگر ہم نے کام کیا بھی ہے تو وہ کس حد تک جینڈر سینسیٹائز تھا, وہ پالیسیز یا جو ایمرجنسی ریلیف پروگرامز ہم نے ڈیوائز کیے, جو بنائے ہم نے, وہ کس حد تک جینڈر سینسیٹیو تھے, وہ کبھی بھی نہیں تھے اور نہ اب ہیں. اب آپ کیمپوں میں دیکھتے ہیں, اچھا ایک تھوڑا سا جو اس طرح آپ نے تبدیلی کی بات کی کہ کیا تھا, اس میں تھوڑا سا چینج اگر میں بات کروں جو میں نے پرسنلی دیکھا ہے, وہ یہ ہے کہ خواتین جو کیمپوں میں ہیں یا باہر ہیں یا جہاں پہ بھی ڈسپلیس ہو کے رہ رہی ہیں, ان کے مسائل تو وہی ہیں, لیکن کہیں نہ کہیں پہ سوسائٹی کے لیول پہ جو ہے کام کر رہے ہیں آپ کے ریلیف کے حوالے سے, چاہے وہ آرگنائزیشنز ہیں چاہے وہ لوگ ہیں, وہ کہیں نہ کہیں تھوڑے بہت جو ہیں اس چیز کو کنسیڈر کریں. زیادہ تر میں آپ کو کہوں گی کہ خواتین ایکٹیوسٹ اس چیز کو تھوڑا سا ہائی لائٹ کریں کہ جو خواتین کے مسائل ہیں یا خواتین کی ضروریات کی اشیاء ہیں, چاہے وہ ماہواری سے متعلق ہیں چاہے وہ سینیٹری پروڈکٹ سے متعلق ہیں, وہ کتنی حد تک پوری کرنے کی ضرورت ہے. تو تھوڑا یہاں پہ چینج ہے, باقی مسائل وہی ہیں, باقی اس کی ریلیف پروگرامز کی ایڈمنسٹریشن بھی وہی ہے, اور اسی طریقے سے خواتین سفر کری جو پہلے 12 سال پہلے سیلاب کی وجہ سے کیا تھا انہوں نے. آپ نے ذکر کیا کہ جو اس وقت رضاکار کام کر رہے ہیں اس میں مردوں کی تعداد بھی بہت زیادہ ہے, اور سرکاری جو ادارے ہیں وہاں پر بھی مرد بہت زیادہ ہیں. آپ خود بھی بطور رضاکار کام کرتی رہی ہیں اور کام کر بھی رہی ہیں, کیا سمجھتی ہیں کہ یہ خواتین رضاکاروں کا کم ہونا, ایک تو وجہ کیا ہے اس کی, کیونکہ ہمارے پاس تو یونیورسٹیز میں کالجز میں ایک بڑی تعداد لڑکیوں کی موجود ہے, لیکن وہ والنٹیئر کی طرف کیوں نہیں آ رہی, اور پھر ان کا نہ آنا جو متاثرین خواتین ہیں ان کے لیے کتنا بڑا نقصان ہے؟ دیکھیں بہت بڑا نقصان ہے. ایک تو پہلے جو آپ نے بات کی کہ خواتین سامنے کیوں نہیں آ رہی, اس کی وجہ یہ ہے کہ جب شروع سے ہم ریسکیو کی بات کرتے, جو ٹرم ریسکیو ہے اس کی جب ہم بات کرتے تو ہمارے ذہن میں آتا ہی مرد ہے کہ ریسکیو تو کر سکتا ہے ایک آدمی ہوگا جو ہمیں یا تو پانی سے بچا رہا ہوگا یا کہیں آگ لگے تو آدمی بچا رہا ہوگا. ہم ان کریئر آپشنز کو ہی عورتوں کے لیے کنسیڈر نہیں کرتے. ریسکیو 1122 کی اگر آپ بات کریں, آپ کو کتنی خواتین وہاں نظر آتی ہیں؟ اگر آپ فائر جو بریگیڈز ہوتی ہیں اس میں اگر آپ چیک کریں ان ڈپارٹمنٹس میں, وہاں پہ آپ کو کتنی خواتین نظر آتی ہیں؟ پہلا مسئلہ تو ہمارا والنٹیئر کے حوالے سے لے کے اور کریئر آپشنز تک بھی یہی ہے کہ ہم خواتین کو انکریج ہی نہیں کرتے کہ وہ اس طرف آئیں, ان شعبوں کی طرف آئیں, تاکہ اگر کہیں پہ ایمرجنسی ہوتی بھی ہے تو خواتین کی ہیلپ کرنے کے لیے آ گئے. پھر جب آپ نے بات کی کہ مسائل بہت ہوتے ہیں, اس کی وجہ یہ کہ ہم جو اب جن علاقوں میں سیلاب آیا جہاں پہ حالات اب خراب ہیں, وہاں کی خواتین زیادہ تر گاؤں کی ہیں. وہ خواتین کا کوئی اس طریقے سے ایکسپوجر نہیں ہے, کلچرل ریسٹرکشنز بھی اس طرح کی تھی کہ وہ خواتین زیادہ باہر نہیں آئیں. بمشکل وہ ڈاکٹر کی حد تک یا ہاسپٹل کی حد تک باہر آئی ہوں تو آئی ہوں, اس کے علاوہ باہر نہیں آئیں پہلے کبھی. تو ہم کس طرح ایکسپیکٹ کر سکتے کہ وہ خواتین ان مردوں کو جو ریلیف پرووائڈ کر رہے ہیں ان کو اپنے مسائل سے آگاہ کریں گی؟ اس میں یہ بہت بڑا مسئلہ ہے کہ جب تک خواتین تک نہیں پہنچے گی, میرا نہیں خیال کہ ان کے مسائل کا حل ہم ڈھونڈ سکتے ہیں, یا وہ ایون اپنی مسائل جو ہیں وہ بات کر بھی سکتی ہیں اس بارے میں. تو یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے کہ ہمیں بحیثیت خواتین, میں چاہتی ہوں کہ یونیورسٹیز کو بھی تھوڑا سا اب یہاں پہ انکریج کرنا ہو کہ وہ اپنی جو اسٹوڈنٹ والنٹیئرز ہیں, لڑکیاں ہیں, فیمیل ہیں, خواتین ہیں, فیکلٹی ممبرز ایون,
ان کو وہاں تک بھیجیں جہاں پہ خواتین ہیں اور خواتین کے کیمپس میں، تاکہ ان ایشوز کو جو کہ آدمی ایڈمنسٹریٹ ایک تو کر نہیں سک رہے یا وہ ایڈریس نہیں ہو پا رہے، وہ ایڈریس کر سکیں ہم۔ اگر ہم بات کریں اس وقت خواتین کے مسائل جو کیمپوں میں ہیں، تو کیا کہیں گی، جو آپ نے بھی تھوڑا بہت سروے کیا، آپ گئیں، ان کی مدد بھی کرنے جا رہی ہیں آپ، تو کون سے کلیدی مسائل ہیں جو کہ آپ کو نظر آئے اور اس پلیٹ فارم کے ذریعے جو مختلف خواتین ہیں آپ ان تک پہنچا دیں گے؟ اگر وہ کوئی ہیلپ کرنا چاہیں ان افیکٹیز کی، تو کس قسم کی ہیلپ خواتین کی ہو سکتی ہے اور مسائل کیا ہیں ان متاثرہ خواتین کے؟ دیکھیں فہیم، ایک بہت بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم جب خواتین کی بات کرتے ہیں تو ایک ماہواری کا بہت بڑا ایشو ہے، جس کے حوالے سے ان کو بہت سارے جو ہے پروڈکٹس کی ضرورت ہے۔ اگر ہم ان کی اس طریقے سے مدد کر سکیں، بہت ساری جگہوں پہ ہم نے یہ سنا کہ لوگ جب کچھ آرگنائزیشنز بھی، کچھ خواتین بھی جو ان کو سپورٹ کریں سینیٹری پروڈکٹس کے حوالے سے، وہ بہت لوگ یہ بات کریں کہ ہمیں بیسک فیسلٹیز کے اوپر فوکس کرنا چاہیے، یہ تو بیسک نہیں ہے۔ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ خواتین کی یہ بیسک نیڈ نہیں ہے، یہ خواتین کی بیسک نیڈ ہے۔ ہر مہینے ان کو سینیٹری پروڈکٹس کی ضرورت ہوتی ہے، ہوتی رہی ہے اور ہوتی رہے گی آگے بھی۔ آپ کیسے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ ایک خاتون جو ماہواری سے گزر رہی ہے وہ ایسے باہر آ کے آپ سے صرف کھانا لے گی؟ ایسا نہیں ہوتا۔ ہمیں ان کو دوائیوں کی بھی ضرورت ہے، ان کو سینیٹری پروڈکٹس کی بھی ضرورت ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہ دیکھا کہ بہت ساری پریگننٹ خواتین ہیں جن کو ایک تو میڈیکل چیک اپ کی بھی ضرورت ہے اور ساتھ میں ان کو بھی خوراک کی جو نیوٹریشن ہے، ساتھ ساتھ دوائیوں کی ضرورت ہے۔ یہ دو بہت بڑے مسائل ہیں جس کو میرے خیال سے مجھے نہیں لگتا کہ ابھی بھی ہمیں ایڈریس کرنے کی اس طرح سوشل میڈیا پہ ضرورت ہے کہ یہ جی ضرورت ہے، یہ ضرورت ہے، یہ ضرورت تھی اور یہ ضرورت رہے گی۔ اس کے اوپر میرے خیال سے کوئی ڈسکشن بنتی نہیں ہے کہ یہ بیسک نیڈ ہے یا نہیں ہے، کیونکہ بحیثیت ایک خاتون، ایک لڑکی ہونے کے مجھے لگتا ہے کہ یہ ایک بہت امپورٹنٹ ضرورت ہے، میری ہے تو باقی سب خواتین کی بھی ہے۔ تو جو گاؤں کی خواتین ہیں، ایک تو یہ کہ وہ آپ سے ان چیزوں کی ڈیمانڈ نہیں کر سکتی اوپنلی، نہ انہوں نے کبھی کی اپنے گھر والوں سے، کیونکہ وہاں پہ اس طرح کا ماحول ہی نہیں ہے۔ تو میرے خیال سے جو خواتین، جو ریلیف والے جو لوگ کام کر رہے ہیں آن گراؤنڈ، وہ تھوڑا سا اس چیز کو کنسیڈریشن ذرا اس کی کریں کہ ہمیں خواتین کے لیے ان پروڈکٹس کی ضرورت ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمیں سوپ کی ضرورت ہے، ڈٹرجنٹس کی ضرورت ہے، کیونکہ کچھ چیزیں جو ہے خواتین کے لیے اسپیسیفکلی ان چیزوں کے جو سینیٹری پروڈکٹس میں ہم ایڈ کریں یہ ضروری ہیں۔ تو خواتین کے حوالے سے ایک تو پریگننٹ خواتین کو جو ہے ذرا زیادہ آپ اگر ریلیف پروگرامز میں حصہ لے رہے ہیں یا آپ چیزیں بھجوا رہے ہیں تو ان کا ایک تھوڑا سا فوکس میں رکھیں، ساتھ ساتھ یہ کہ خواتین کے سینیٹری پروڈکٹس کو تھوڑا سی اہمیت دیں پلیز اس ٹائم پہ، اور اس کے اوپر بحث نہ کریں کہ ان کو ضرورت ہے یا بیسک فیسلٹی یہ ہے یا نہیں ہے۔ بہت شکریہ شبانہ شاہ صاحبہ، جس طرح آپ نے تفصیلاً بتایا کہ دو مسئلے ہوئی یاد اکڑے کم چه زنانو متعلق تھی. یو خدا چې زنانه دی پای باندې میاش کې کمای او مای راځي مونږ وای بارا کې کورونو کې خبره نه کو صحیح ده، خدا زنانو مسلې نه زنانه ډېرې خبرې دي، زمونږ کمې خویندې دا خبرې اوري، هغوی ته اندازه شته چې په کورونو کې دي چې هغه راوځي د کور نه دغه کیمپونو ته لاړ شي، او چې کوم د هغوی خویندې په دغه کیمپونو کې دي په دې حوالې سره مرسته وکړي. او بله چې کوم دې وخت کې مختلف زنانه د هغوی پریګننسي ده هغه مور جوړېدو والا دي، هغوی ځان سره پوره یو ژوند ګرځۍ لګیا دي، هغوی ته هم ضرورت شته چې دوایانې هم میلو شي او هغوی ته هغه کیر میلو شي، هغه خیال میلو شي کوم چې دغه را روان ژوند دپاره هم ډېر زیات مهم دی. دغه زنانه، دغه ماشومان، دغه مشران نفسیاتي طور باندې هم ډېر زیات متاثره دي. پای به هم خبره کوو یو غوړې شان دمې نه پس. پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو او دغه چې کوم زنانه دې وخت کې په دغه کیمپونو کې دي او هغوی باندې په دغه کیمپونو کې څه تیریږي لګیا دي، کم چې دغه نارینه دي، کم چې دغه ماشومان دي، کم چې دغه بوډاګان دي، بیماران دي، هغوی چې کومې مسلې دي هغه مونږ ته ښکاري چې دا مسلې هغوی سره شته، خو د هغې حل څه کیدی شي. او بله خبره چې د هغوی نفسیاتي مسله دې وخت کې مونږ ته نه ښکاري، هغه مسله مونږ نه بالکل پټه ده او مونږ ته اندازه هم نشته چې په هغې څه تیریږي لګیا دي او هغوی خپل را روان مستقبل څومره د هغوی په ذهن باندې دې وخت کې سوار دی او دې وخت کې د هغوی صورتحال څه دی، په دې به خبره کوو. دې وخت کې مونږ سره ماہر نفسیات سلیہ علی خان صاحبہ موجود رہا. میڈم بہت شکریہ آپ نے ہمیں وقت دیا. سب سے پہلا سوال میرا ہوگا کہ یہ جو وہاں پر خواتین ہیں، یہ جو وہاں پر بچے ہیں، کیونکہ جو اب تک فگر سامنے آیا ہے تو بچے سب سے زیادہ جاں بحق ہوئے ہیں، ان کو پیٹ کی بیماریاں لاحق ہیں
ان کو جلد کی بیماریاں لاحق ہیں، خواتین جو کہ اس پورے عمل میں پریگننٹ ہیں یا ان کی عمر زیادہ ہے، پردہ ہونے کے باعث وہ باہر نہیں نکل رہی ہیں، کتنا خطرناک ہے ان دونوں کے لیے؟ کتنے ونریبل ہیں اس وقت خواتین اور یہ بچے؟ سب سے پہلے تو جی السلام علیکم، بہت شکریہ جی مجھے اس میں دعوت دینے کا۔ آپ کی بات بالکل صحیح ہے جی، اس وقت جو ہے بہت بڑی اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی حفاظت اور امان میں رکھے۔ کھڑا پانی اور پھر آلودہ پانی جو پینے کو ملتا ہے، اور کھڑا پانی جو کہ گھروں کے باہر، خیموں کے باہر کھڑا ہے، یہ دونوں بہت بڑا مطلب بیماری کا سبب بن رہی ہیں۔ جو عورتیں خاص کر حمل کے دوران یا ان کی ماہواری کے دوران ان کو جب صاف پانی نہیں ملتا، ان میں جو ہے پیشاب کی نالی کی بیماریاں پھیلنے کا بہت خدشہ ہے، لیکن ساتھ ساتھ میں یہ بیماریاں اوپر کی طرف بچہ دانی کی طرف چڑھ سکتی ہیں، جس کی وجہ سے بانجھ پن، یا اگر جو عورتیں حمل سے گزر رہی ہیں اس وقت، ان میں پیدائش کے دوران پیچیدگیاں آ سکتی ہیں، ان کی جو ابھی اولاد ہوئی نہیں ہے ان میں کافی پیچیدگیاں پیش آ سکتی ہیں۔ تو یہ خطرات تو بالکل لاحق ہیں جی، اور میرے خیال سے اس سے صرف عورتیں متاثر نہیں ہو رہی، ان کے ساتھ میرے خیال سے مرد بھی اتنے ہی متاثر ہو رہے ہیں، کیونکہ صاف پانی جب مہیا نہیں ہے، صاف جگہ مہیا نہیں ہے، خشک زمین مشکل سے مل رہی ہے، تو اس میں پیچیدگیاں دونوں اطراف پہ، لیکن بالکل آپ والی بات عورتوں میں زیادہ آ جاتا ہے، کیونکہ ان کی ماہواری کا مسئلہ ہوتا ہے، حمل کا مسئلہ ہوتا ہے، تو اور پردے کی بات آ جاتی ہے کہ وہ باہر نہیں نکل سکتی، ان کو ایسی جگہ مہیا نہیں ہوتی جہاں پہ سے صفائی کا زیادہ بہتر وہ خیال رکھ سکے اپنا۔ اور بچوں سے متعلق، کیونکہ بچے تو بہت زیادہ کمزور بھی ہوتے ہیں، ان کا اتنا امیون سسٹم بھی مضبوط نہیں ہوتا، مرد اگر ہم کمپیریزن کریں تھوڑا مضبوط ہوتا ہے، سخت جان ہوتا ہے، عورتیں اور پھر بچے کتنے ونریبل ہیں؟ بچے بھی جی اتنے ہی ونریبل ہیں۔ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جہاں ماں صحت مند نہیں ہوگی تو اولاد بھی نہیں ہے، لیکن ساتھ میں کیونکہ پانی آلودہ ہے، کھانا آلودہ ہو رہا ہے، مٹی تک آلودہ ہے، تو اس کے ساتھ اس کو چھو جانا بھی جو ہے وہ جلد کی امراض کو جو ہے وہ جنم دیتی ہے۔ ساتھ میں پانی میں اکثر جو ہے رینگتے ہوئے جانور آ جاتے ہیں، جیسے کہ سانپ ہو گئے، بچھو ہو گئے، پھر اس کے ساتھ ملیریا کا خطرہ ہے، ڈینگی کا خطرہ ہے جی، ٹائیفائڈ کا خطرہ ہے۔ تو خطرات تو بہت ہیں، کیونکہ بچے زیادہ باہر پھرتے ہیں، وہ زیادہ ہم ان کو اس طرح سمجھا بھی نہیں سکتے، وہ اگر سمجھانا کی کوشش بھی کریں، بچے بہت باہر نکلتے ہیں جی، کھیلنے کی کوشش کرتے ہیں، باہر دوڑنے کی کوشش کرتے ہیں، تو یہ کھڑا پانی جو ہے اگرچہ دیکھنے میں صرف کھڑا پانی ہے، لیکن وہ اس وقت جو ہے اس میں بہت زیادہ امراض پائے جائیں گے، کیونکہ وہ پانی جو ہے بہت سارا گند اپنے ساتھ بہا کے لایا ہے۔ ساتھ میں اگر جانور وغیرہ کا اس میں پیشاب مل جائے، انسانوں کا پیشاب مل جائے، مردہ جانور اس میں پڑے ہوئے ہیں، یہ سارا مل ملا کے جو ہے جی بالکل بچوں کو سب کو وہ بہت نقصان اس وقت پہنچا سکتا ہے جی۔ اچھا میڈم، آپ خود ماہر نفسیات بھی ہیں، یہ جو اس وقت تقریباً کہا جا رہا ہے کہ 2 لاکھ لوگ صرف پشاور، چارسدہ اور نوشہرہ، تقریباً 2500 پشاور میں ہیں، پشاور میں تھوڑے ہیں، لیکن نوشہرہ اور چارسدہ کے تقریباً 2 لاکھ لوگ اس وقت گھروں سے باہر ہیں۔ ان کے ذہنوں پہ کیا چل رہا ہوگا، ان کے نفسیات پر اس وقت کیا سوار ہے، اور وہ کتنا ان کو نفسیاتی طور پہ کمزور کر رہا ہے ابھی تک اپنے گھر سے باہر ہونا، کھلے آسمان تلے ہونا، ایک ایسی خاتون جو کبھی گھر سے باہر نہ نکلی ہو، انجانے مردوں کے بیچ گھری ہوئی، ایک ٹینٹ کے باہر بیٹھی ہوئی، کیا چل رہا ہے ان کے ذہنوں پہ؟ میرے خیال سے سب سے پہلے جو ان کو احساس اس وقت ہو رہا ہے کہ وہ بے سر و سامانی کا ہے، جو کہ بہت شدت سے ہماری جس کو امیونٹی کہتے ہیں، جسم کے لڑنے کی جو طاقت ہوتی ہے امراض سے، حالات سے، امراض سے بیسکلی امیونٹی ہوتی ہے، جو اس کو کمزور کر دیتا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ ان میں آسانی سے جو ہے ایک تو انفیکشن بیماریاں پھیل سکتی ہیں، لیکن ساتھ ساتھ میں ان پہ ذہنی دباؤ یہ ہے کہ وہ اپنے بچے کی حفاظت نہیں کر سکتے، اپنی حفاظت نہیں کر سکتے، اور وہی جی خاص کر پشاور کی طرف، بلکہ ہر طرف جہاں پہ عورتیں باہر نکلتی ہیں اور جو پہلے سالوں تک کبھی سر نہیں نکلی، اس میں ایک احساس جو ہے ایک کمتری کا احساس آنا، ایک بے پردگی کا احساس آنا،
یہ وقت کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحت سے رکھے اور ہمیں اتنی طاقت دے کہ ہم ان سب کی حفاظت کر سکیں. ان میں جو ہے اور پیچیدگیاں آ سکتی ہیں, جیسے ذہنی دباؤ سے ڈپریشن ہو گیا, انزائٹی ہو گیا جی, اور کچھ اس میں تو جی PTSD جس کو ہم کہتے ہیں, مطلب کہ ایک صدمے سے گزرنے کے بعد اس صدمے کا احساس ذہن کے اوپر رہ جانا, پوسٹ ٹرامیٹک اسٹریس ڈس آرڈر کی جو اصطلاح ہوتی ہے. بالکل جی, جو میرے خیال سے یہ بہت بڑا ایک صدمہ ہے جس سے یہ گھر جو پہلے اپنی چھتوں کے نیچے تھے اب آسمان کے نیچے آ گئے ہیں جی, تو ان میں اس کے بھی ہونے کا بہت بڑا خطرہ ہے. اچھا میڈم, ہمارے ہاں عمومی طور پہ یہ ہوتا ہے کہ گھر کا سربراہ لگتا تو مرد ہی ہے, پیسے وہ کماتا ہے, لیکن جو گھر کی سربراہ ہے وہ خاتون ہی ہوتی ہے, چاہے وہ ماں ہو چاہے وہ بیوی ہو. تو یہ پورا گھر, کیونکہ اس کی کل کائنات یہ گھر ہوتی ہے اور وہ پوری کائنات تنکوں کی طرح اس طرح بکھر رہی ہے, یہ احساس جو زندگی بھر اس نے اکٹھا کر کے اس گھر کو کھڑا کیا, وہ اس کو کتنا نقصان پہنچاتا ہے؟ میں پھر وہی کہوں گی جی, یہ ایک احساس ہے بے سر و سامانی کا جو کہ بہت ہی شدت سے ہم پہ اثر انداز ہوتا ہے. ایک عورت کے لیے گھر سے نکل کے سڑک پہ آ جانا یا کھلے میدان میں آ جانا یا خیموں میں آ جانا جی, یہ اس کو بالکل آپ والی بات اس کو بکھیر کے رکھ دیتا ہے. اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے فطرتاً عورتوں کو جذباتی طور پہ بہت جذبات سے بھرا ہوا ہے, لیکن پھر اس میں طاقت بھی رکھی ہوتی ہے کہ یہ اس اپنے سے زیادہ اپنی اولاد, اپنے شوہر, اپنے گھر کے لیے رہنا ہوتا ہے. وہ اپنے آپ کو کسی نہ کسی طریقے سے اکٹھا کر دیتی ہے, لیکن وہی بات ایک حد پہ آ کے ان کی اپنی برداشت بھی ٹوٹنے لگتی ہے. اور اگر بات آپ کی صحیح ہے جی, اگر ہمارا سربراہ ہی بکھر جائے تو اس سے پھر نیچے جو اس کے زیر اثر ہوتے ہیں وہ سب بکھرنے کا خطرہ ہوتا ہے. تو اچھا میڈم, اب ظاہری بات ہے پرابلم آپ نے بتا دی, مسئلہ آپ نے بتا دیا, دونوں مسئلے آپ نے بتا دیے. ایک تو جو ہائیجین کا مسئلہ ہے, اگر ہم اس کے مسئلے کی حل کی طرف جائیں, اتنا آسان نہیں ہے 2 لاکھ لوگوں کو صاف جگہ دینا, لیکن ہم لوگ ہنگامی بنیادوں پر کیا کر سکتے ہیں؟ اور پھر یہ لوگ جو کہ اس وقت نفسیاتی طور پر انتہائی دباؤ کا شکار ہیں, ان کو اس دباؤ سے نکالنے کے لیے ہم لوگ کیا کر سکتے ہیں؟ میرے خیال سے تو اس وقت جو ان کی جو بنیادی ایک ضرورت ہے کہ ان کو یہ محسوس ہو کہ اب یہ حفاظت سے ہیں. اگر گھر نہیں بھی ہے جہاں پر یہ ہیں, ادھر وقتی طور پہ یہ حفاظت میں ہیں, ان کی اولاد حفاظت میں ہیں, ان کے شوہر, ان کی بیویاں حفاظت سے ہیں, کھانا, صاف پانی, اور آف کورس یقیناً عورتوں کے لیے جو ان کی ماہواری کے لیے اگر سینیٹری پیڈ جو ہیں جو ان کے استعمال کے لیے ہوتی ہیں وہ اگر مہیا کر دی جائیں تاکہ کچھ ان کے سر کے اوپر سے پریشر اترے, دباؤ اترے. جو ہم کہتے ہیں نا جو لانگ ٹرم, جو آنے والے وقت میں اس کے کیا اثرات ہوں گے, وہ اس وقت ہم اس کی شدت کا شاید ہمیں اندازہ نہیں ہے, لیکن اگر وقتی طور پہ ہم ان کو تھوڑا سا سپورٹ دے دیں, مالی سپورٹ یا کھانے پینے اس چیز کا سپورٹ, تو یقیناً ان کو اتنا حوصلہ ضرور دے گا کہ وہ جو آنے والے وقتوں میں جو شدت ہے اس میں ہم کمی لا سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ سلوى علي خان صاحبہ. تاسو نو چې خبر وکړه دا مسله شته ډیره زیاته ده او دغه مسله حل کولو کې مونږ ټول خپل کردار ادا کولی شو. د جماعت اسلامی نے سابق رکن قومی اسمبلی عائشہ خان صاحبہ خود موجود رہا. میڈم بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کا. عائشہ صاحبہ, آج آپ بھی گئیں مختلف کیمپوں میں, خواتین سے آپ نے ملاقات کی. پہلی چیز تو یہ کہ کہاں کہاں پر آپ کو لگ رہا ہے کہ ان خواتین کے مسائل ہیں جو کہ اب تک نظروں سے اوجھل ہیں, اور پھر ان کا حل کیا تجویز کریں گی آپ؟ مونږ کوشش کوو دوباره رابطه وکړو. عائشہ خان بی سره د هغوی اواز لږ کلیر نه او ځکه دوباره مونږ کوشش کوو چې په لاین واخلو چې هغوی نن کیمپونو ته تللي هم او مختلف زنانو سره هم هغوی ملاقات وکړه, هغوی سره هم خبره وکړه او هلته هغه زنانو هغوی ته څه وویل. زمونږ اکسس هغسې زنانو ته نشته دی څنګه چې د یو زنانه اکسس بلې زنانه ته وي او هغې ته اندازه وي او هغې زنانو باندې دې وخت کې په دغې کیمپونو کې تېرېږي څه, ولې چې دا مسلې کم مخې ته را روانې دي. همدا خبره ده کومه چې شوانه بي بي وکړه, کومه سلوى علي خان صاحبه وکړه, چې مونږ اکثر لا همدغه چې خوراک کافي دی, چت کافي دی, بس نور والا مونږ څه ورکو,
خو صرف خوراک او چت نه دی، نورې ډېرې مسلې دي کوم چې دغې زنانه سره تړلې شوي دي او هغه ټولې مسلې حل کول زموږ د ټولو ذمواري ده، هر یو کس ذمواري ده. او بیا خاص کره که هلته کې دې وخت کې په متاثرینو کې نیمې زنانه دي نو بیا حل دپاره هم زنانه موجوده رہا. دې وخت کې ځل بیا موږ سره عشائی موجود رہا. جی میڈم اب کیا کہیں گی آپ؟ آج سارا دن آپ گئیں کیمپوں میں، خواتین سے آپ نے ملاقات کی، کون سے مسائل ان کے آپ کے سامنے آئے اور ان کا حل پھر ہم کیا کر سکتے ہیں؟ بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم فهیم صاحب. زه اول دا وایم چې په پښتو کې خبره کوم زما بالکل پښتو کې وکړئ جی، پښتو کې وکړئ. جی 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 ډېره مهرباني دي. ګورئ فهیم صاحب د خواتین مسایل موږ د نوښار دوره وکړه او نن هم زموږ د خواتینو ټیمونه ټول د نوښار مختلف کورونو ته او مختلف کورونو کې چې کوم خلک ناست دي هلته لاړل. د خواتین مسایل ډېر زیات هغه د هغو د کور د رهایش هم دي، د هغو د بچو هم دي، د هغو سره لکه موږ د پولیټیکنیک کالج رسالپور دوره وکړه، د هغې غټې غټې کمرې دي او ظاهره خبره ده چې ډېر زیات تعداد دی د متاثرینو. نو هغې کې انتظامیه او چې کوم فلاحي تنظیمونه دي الخدمت دی، هغو وایي چې لکه موږ دلته وایو چې په یو کمره کې دوه درې څلور خاندان ته کښېنو، ځکه چې غټ کلاسونه دي، خو یو خاندان هم په دې نه رضا کېږي چې موږ لکه ځان سره نور بل خاندان کښېنو. بېګا ته چې کوم چې زه کور ته رالم ما دا سوچ کوو چې لکه یوه کمره ده، په هغه کمره کې بچي دي، په هغه کمره کې لکه د کور چې کوم څه ته تاسو صفر سوچ کولی شئ هغه ټول دي، خو د هغې سره بیا یو بل خاندان دی چې هغه په هغه ځای کې دی، په هغه کمره کې دی. نو لکه نه د ماشوم داسې مناسب انتظام، نه د وخت په وخت د ماشومانو د پیسو د ضرورولو او د ماشومانو د خوراک ورکولو ته داسې انتظام. الخدمت چې کوم کیمپونه وو په هغې کې هغو کچنونه په غټ ګز کې لکه یو کچن اپریشنل وو، نو هغه دا وسیله چې خپل بچو له ځای ګرځول، خپل بچو د خوراک تیارول. نو د بچو اوس په دې وخت کې د بچو بیماریانې وده هم دي، واړو کې اوس که داسې ټولو موریانو سره د چا سمه ده نن سبا خو د ځمکې د وبا داسې دی چې هغه په ټول ملک باندې ده او دا خصوصا چې لکه دې کورونو نه راغلي دي، سامان نشته، د کور څونه څومره ستاسو د مشرق وي په وساطت باندې ټول ملک خلکو ته دا خبره رسول غواړم چې لکه زه سوچ تاسو ته وایي. عائشہ بی ستاسو آواز کې شور ډېر زیات دی، کوشش به کوو تاسو بل ځل هم تاسو موږ سره شریک شئ. خو ستاسو چې کوم پیغام و هغه ورسېده چې روزه د کورونا او دغې خلکو سره مرسته وکړئ، دا زموږ هم ده، دا ردي په موږ باندې حق هم دی. موږ دوی نه سترګې نشو پټولی او دغه خدای به د دې تپوس موږ نه کوي چې آخر ولې دا هر څه کېدل او موږ په کورونو کې ناست وو. یو وړه شندمه اخلو. تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو. دغه سیلاب متاثرین کوم چې دې وخت کې د خپل کورونو نه بهر دي او څنګه موږ ذکر هم وکړ چې اندازې مطابق د 2 لکو نه زیات خلک په کیمپونو کې دي، متاثره شوي دین هم زیات دي. دا ټوټل متاثرین نه دي، خو ولې چې زیاتره خلک د خپل خپلوانو کره تللي دي، یا د هغوی سرور خور بل ځای کې اوسیږي، په همغه ضلع کې په نوښار کې یا په چارسده کې د هغوی کور محفوظه ځای کې دی، هغوی هلته لاړل. خو د دا مطلب نه دی چې تاسو بالکل د هغې نه سترګې پټې کړئ، ستاسو ذمواري هم د خلکو طرف ته راځي او دغه که موږ خبره وکړو دا ټول صورتحال چې کوم اوسه پورې مخې ته راغلی دی. دې عرصه کې د خیبر پښتونخوا که موږ د صوبې خبره کوو یا د زموږ سیاسي جماعتونو خبره کوو چې څومره زموږ سیاسي جماعتونو کردار دی، څومره زموږ د خیبر پښتونخوا د خلکو کردار، ټول نه پهله ذمواري دې وخت کې د سرکار راځي. موږ وکتل چې د پاکستان فوج طرف نه چې کوم دې وخت کې هلې ځلې کېږي لګیا دي، کوم چې د هغوی پاک فوج پوره ملک کې دې وخت کې تعینات کړی شوی دی، هغوی هلې ځلې وکړې. څنګه هغوی هلیکاپټر د دوبیر چې کوم دې وخت کې ناله وه خوړو، هغې نه هغوی څنګه کسان راوویستل او بیا ټول چې څومره هم دې وخت کې ټورست دي په سوات کې ګیر دي، هغې کې د خیبر پښتونخوا هلیکاپټر او ورسره د پاکستان فوج هلیکاپټر څنګه هغوی هلته نه خلک راوباسي، هغه ټولو مخامخ دی. د پاک فوج نه پس که موږ خبره کوو ریسکیو
221122 هغې نه سترګې نشي پټې دی. هغوی په پوره خیبر پښتونخوا کې دې وخت کې کار کوي لګیا دي او هغوی خپل یو پروفیشنلزم وښو چې اوسه پورې هغوی زده کړې څه دي. بیا ورسره غیر سرکاري ادارې هیلث زمونږ خلک چې کوم دي د هغوی د ټي ایم اے د ټول هلته کار کوي لګیا ډاکټران ینګ ډاکټرز کار کوي هلته کې دې وخت کې زمونږ نرسز کار کوي. خو بیا ورسره مونږ ګورو چې الخدمت په ګراونډ باندې ټول نه غټه اداره دې وخت کې موجوده ده. هغوی په هر ځای کې خپل رضاکار موجود دی. هغوی هلته کار کوي نه صرف د انسانانو دپاره ځناورو دپاره هم هغوی هلته خوراک بندوبست کوي لګیا دي. خدای خدمتګار والا هغوی هم هلته کې موجود دي. هغوی هم هر یو ځای کې مونږ کتل چې هغوی د چندې دپاره موجود دي. هغوی د مرستې لپاره موجود دي. خوراک څښاک رسوي اوبه رسوي لګیا دي. شلټر رسوي لګیا دي. او ورسره پاکستان تحریک انصاف د هغوی مختلف ځای کې ټیمونه د وخت کار کوي لګیا دي. هغوی کیمپونه ولګول چې هغوی هم خلکو نه چندې راغونډې کړي چې کوم سماجي خلک دي هغه هم هغې سره ودرېږي. دا ټولې ادارې دې وخت کې متحرک شوي دي کار کوي لګیا دي. خو دا ټول هېڅ هم نشي کولی چې کله پورې تاسو د هغوی لاس ونه نیسئ. دا د هر چا ذمواري ده هر یو کس ذمواري ده. تاسو مخې ته د چندې یو باکس راشي او هغه ډبې هلته موجود وي نو تش لاسه مه پرېږدئ. مه دا ګورئ چې دا 2 روپۍ دي دا 15 روپۍ دي که دا 10 روپۍ دي چې څومره ورکولی شي څومره موشته دغې خلکو دپاره راوځئ ولې چې دا ریلیف فنډ انتهایی ضروري دی. په پوره پاکستان کې پرایم منسټر ریلیف فنډ جوړ شوی دی. د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی خپل ریلیف فنډ جوړ کړی دی. هغې کې خپله حصه واچوئ. که پیسې نشئ ورکولی نو پوره پاکستان کې چې کوم د ریډیو پاکستان دې وخت کې عمارتونه دي هغه ځای کې پوره یو سیل جوړ شوی دی. خپل سامان هلته ورسوئ. هلته کې خپل جامې رسوئ یا خپل کمبل رسوئ لګیئ. خوراک څښاک سامان وي اوچ د خوراک سامان وي هغه سیل ته ورسوئ ولې چې هغه اداره هم دې وخت کې دا سامان اوچتئ او خلکو ته رسئ. د هغې اکسس زیات خلکو طرف ته دی زیات خلکو ته رسي. دغه ریډیو پاکستان پلیټ فارم هم استعمالیدی شي. تاسو کور نه راوځئ او دې خلکو مرستې لپاره د ټولو ادارو سره لاین ته ودرېږئ. زمونږ د پولیس اهلکاران دي هغوی دې وخت کې ولاړ دي. هغوی هلته کې منډه تړې وی لګیا دي. هغې سره مرسته وکړئ. لاس ته مه راکاږئ چې څومره خلک څومره فلاحي ادارې ستاسو دپاره ولاړ دي. ناظرین ستاسو په رنګې په کورونو کې یو هفته مخکې وو هېڅ مسله ورته نه وه. نن خدای دې خوا راوستل ستاسو سره هم په تاسو هم دغه ورځ راتلی شي نو د خدای نه ویریږئ او خپل ځان دپاره او دې خلکو دپاره مخې ته راشئ او خپل کردار ادا کړئ. پروګرام وخت ختم دی. اجازت راکړئ. د الله په امان.